تولور تتخير تاسو پتا د پاکا پاکا باندې تلته تقریبا څو ناشتي او اکثر ګونه خیال دا و کی نیکس بیسوال کی چې پاکا د کله نو د پاکا زما په خیال د ټیک ډیټ خدا ما ته پته نشته خدا په تقریبا صدا 2007 دا استر د شیر دا په دې کې دا زمونږ مشران پایونیرز ناشتي او د دې په کې کنټریبیوشن د خبرې په کې صرف مونږ کوو چې سو پکې کار ډېر کوي هغه خبرې نه کوي. اصل کې خبره دا ضرورو چې زمونږ کار د خدمت دی او خدمت هغه په نان پولیټیکل بیسس باندې هم کیدای شي او په پولیټیکل بیسس باندې هم کیدای شي. نو زمونږ ډېر فوکس چې کم دی نو هغه په خدمت دی، د انسانیت سره په خدمت دی. او هغې کې مونږ دام نه دي ویلي چې خصوصا پښتون دي آی کې مونږه صدا رنګ او د نسل شی نه دی را دغه کړی یو ځای کړی، بلکې هغه خدمت هر چا سره دی. بله خبره دا ده چې بنیری صاحب یو خبره وکړه او هغه ډېره ښکلې خبره وه، په هغې باندې مونږ لږ ډېر کار شروع کړی و او د هغې نوم مونږ ایښی و پښتون نیټورک سیستم، چې په امریکا کې کوم ګوندونه دي د هغې کوم مشران دي مونږ هغوی سره په یو نیټورک کې یو، لکه اسناف خان چې څنګه ملګري جوړ کړي دي. نو مونږ وی چې مونږ به داسې یو سیستم جوړو د دغه خلکو د مشرانو سره، مونږ به یو ځای او که داسې یو خاص توګه باندې زمونږ د خبرو اترو یو دغه جوړېدی شي، یو کانفرنس، یو د کار د کار روزګار خبره وي. آیا مونږ پولیټیکل مین سټریم ته داخلېدل غواړو یا نورې داسې خبرې دي؟ څنګه چې بنیری صاحب تقریبا زمونږ د پاکه هغه کومې خبرې چې وي هغه ته کور چې مونږ څه کوو، پاکه څه خدمات دي، پاکه څه خدمتونه کوي. نو هغه خو لکه چې څنګه ما وی چې زمونږ کار د خدمت دی او دا مونږ د دې بنیاد ډېر په خلوص او په اخلاص باندې ایښی و. شکر الحمدلله چې زمونږ دا کوم ملګري دي. نو زه دا په یقین سره ویلی شم چې که زما غونې سره د دوی د خپو خاورې وي نو آی ام پراود اف ایت، حقیقت هم دا دی، په دې کې زه شک نه درنم، ځکه چې هر یو ملګری داسې دغه دی، د هغې یو داسې کرکټر دی. او تاسو په خپله تل دلته کې تاسو یو تن کې هم د لیډرشپ کمې نشته دی. نو خبره دا ده چې که اوس تاسو غواړئ چې مونږ داسې نیشنل نیټورک سیستم جوړ کړو، نو دغه یو ډېره ښکلې ایډیا ده بنیری صاحب. په دې کې مونږ او رضان حسن دي، اسناف خان دي، یو حد پورې کار هم کړو. خو دا چې په هغه وخت کې وي چې دغه ټول خلک مونږ بلکې انویټیشن لیږلو دغه خلکو ته، په دې کې زه د خیبر سوسایټۍ شکر ګزار چې هغې راغله مونږ سره یې باقاعده شرکت وکړو. مونږ هر یو کس چې د پښتون دپاره خدمت کوي نو هغه ته ډېر احترام دی زمونږ، او هر یو سړی په خپل ځای چې اړم دی نو چې څه کار هم دي کیدای شي. که زه په بعضې خلک تاسو هغه ورځې په یو دا کې ووي چې زه د خپلو شعرونو ما یو مجموعه لیکلې ده خو هغه زه نه شایع کول غواړم، زه عامه چې بخښنه غواړم په پښتو کې کنځل هم وکړه خو شایع یې کړه، لیک په کار دی. او مونږ چې کوم دی د لیک د لاسه دغه یو، نو زما خو دغه یو څو خبرې وي، خبرې په کار ده چې تاسو کوي، تاسو زمونږ غوی دلته راغلي، مونږ تاسو اورو، مونږ خو اور ورځ هره میاشت یو بل سره کینو او دغه خبرې کوو یو بل سره. نو ستاسو ډېره ډېره شکریا، او انشاءالله د دغه نیشنل نیټورک سیستم جوړولو کې په کار ده که تاسو ډېر بیا هم دغه لرئ چې یو ځای شو او نیشنل نیټورک سیستم چې په هغې کې اسناف خان شکر دی الحمدلله، رضان حسن صاحب زمونږ په دې ټیکنالوژیکل لا کې ښه ایکسپرټي لري ساری، نو داسې یو دغه به جوړ کړو چې دې کې به دا ټول خلک کنیکټ وي. څنګه چې دا مونږ ملګري جوړ کړي دي، بیا مونږ یو میټینګ هم کولی شو. بیا د ټول نه مهمه خبره دا ده چې دا اوس کوم حالات را روان دي،
نو پکار د چوس منګه مین سټریم توزو کومګه نور څه نشو کولای چې کم اس کم منګه د خپل کلی د ټاون ټاون هال میټ کټټ کول شو او هغه کې منګه خپل پریزنس زمونګه موجود وي نو دا یو څو خبرې اوس ضروری دي پکار د چې دې خبرو ته منګه راوزو او کې دې شي آینده ان شاء الله دا خبره چرته کې لري نه ده چې کا سو مین پالیسی جوړول غواړي نو کې دې شي چې تاسو پکې یو دوه تنه ضروري نوایډ کې چې بای منګه ستاسو ته مل کې انور تاسو پالیسی غواړو جوړول غواړو تاسو راشي تاسو مونږ ته سوایي تاسو نه مونږ پوښتنه کوو دی کوي تاسې نو زما دغه خبرې خدای مو ژوندي لره خدای مو ګړندي لره تھینک یو خدای مو تاسو د نتورکینګ او د دیم خبرې په دیم کوي او د رایوزه کېدو خبرې کې دا ما پرون داسې شعرونه لیکلو د حمزه بابا یو شعر پای باندې ډېر زیات فټ راځي خد حمزه چې په پښتون کې ځانځاني شو خورا خد حمزه چې په پښتون کې ځانځاني شو خورا شي ضرورت د جمعیت د انتشار سره تاسو په چې انتشار د یو د کېدو خبرې کې